إشياء كم ممكن إشياء كذا أنا بيا باكستان أو باكستان كذا بخاصة توجا لك مرش بهزيتي وكم يا ترجو دا دلت پدیستاریا ستکی پدیستا وسایلو کی مرداسی به وسایلیو ز اول به د غناست ما شمانو ته د دوی پلارونو ته او د گرین برایت سکول چکما ساتزای کرام دی او دی ټول ته به اپرینو وایم سلوار به اپرینو وایم چې دوی بیا هم کم اس کم د امید د غیوا دی وخه بل ساتي پدی ساده او خړ پړ کلی کی دلته دوی کم اس کم اداسی ماحول جوړی چې هغه که څه هم په وسایلو باندې د دنیا له ډیرو شیانو زخمې ورومه دي خو زموږ ذهنونه او صلاحیتونه اوس هم د دنیا د ډیرو خلکو برابر دي. دا بیا بله بدبختي ده چې موږ ته هغه وسایل نشته. اوس که پر دې باندې خبره وکړو چې وسایل څله نشته چونکې ما سره به څوک اختلاف کړي یا ماته خپله هم ځان بدې چې دلته ډېر قدرمن مشران ناست دي عالمان خلک ناست دي وسایل شته خو موږ به دغه یو خټه کوي چې دلته چا استعمال کوي. نظیر صاحب وویل خو ټیک دي په ډېره پورې به هغه صحیح چې په دې کې پیرنټس قصوروار دي. زه به ووایم چې نه موږ به دلته پیرنټس شاید نه وي قصورواره. دلته اول ګرڅه په کار وایي چې د پرایویټ سکول ضرورت مه وایي. موږ په پوره کال په درې سوه شپېته ورځې کې په هره ورځ کې په څلېرویس ګانټې کې داسې شایي موږ کور ته نه دی راوړی چې هغه دې موږ دې ریاست ته ټیکس نه وي ورکړی خو د هغه په بدله کې هغه ته موږ دا ذمواري جوړیږي چې هغه موږ ته سکول را جوړ کړي په دا کلي کې د دې ماشومانو لپاره موږ ته یو داسې بنیادي ډسپینسري را جوړ کړي موږ ته د صحت لپاره او موږ ته د ترانسپورټ لپاره او موږ ته د روزګار لپاره چې هر څه زموږ و ریاست ته موږ کوم ټیکس ورکوو د هغه په بدله کې به دا شیان ریاست موږ ته راکوي. زه دا خبره په دغه ځای باندې ځکه کوم دلته زه د یو طالب علم په حیث باندې ولاړ یم. دا چې کوم ماشومان دي موږ په خپله هم په ژوند کې تر دا رقم پړاو راوتلي یو تر داسې تر دې لا په نور ساده ماحول کې. ماته یاد دی چې ما اول په سرو څهانو کې سکول ویلی زه په هغه کلي کې شپانه هم وم د نظیر صاحب هغو عزیزان دي او ما هلته سکول هم ویلی هغه تر دغه لا داسې کنډواله ځای وي خو کم از کم سرکاري سکول. نو دلته چې کومه تھیټر پیډ سوی دغه چې کومه سټیج خاکه والا دا شیان چې کوم دي د جدید یونان او د عظیم یونان په تاریخ کې هم له نن څخه تقریبا دوه نیم زره کاله مخکې هم یونان هغه ټیم ترقی کړې ولا په هغه کې اوله نقطه دا ول چې هلته د خلکو ذهنونه خلاص ولو هغوی په سټیج باندې خاکې پیښولې هغوی هلته مکالمې کولې هغوی له یو بل سره ساینسي بحثونه کول د هغوی عالمانو له عامو خلکو سره د عامو خلکو د ضروریات او د ذهن مطابق و هغوی ته خاکې ورکولې. نو زموږ په سکولانو کې هم که دا رقم خاکې پیښ سي لکه دا نن چې کومه ډراما وه یا سټیج خاکه وه یا تھیټر دی دا ډیر د غور وړ ده او په بله معنی ډیر د قدر وړ ده خاص کر دلته چې موږ دغه بچان ناست یا دا موږ ټول چې یو سره دلته یو نظام شته. په هغه نظام کې موږ او تاسو ګوره زه په بخښنه سر به هیڅ چا ته زه دا نه وایم چې معنا زه د یو بل دغه یم او زه خامخا څوک کنټر کوم کلاس پلا دلته پروت پراته خلک دغه قومونه دا زموږ او ستاسو مشترکه قومونه دا مشترکه خاره په دې خاره کې دا هغه ناست ماشومان یا په هر سکول کې ناست ماشومان دا زموږ او ستاسو د ټولو شریکه سرمایه ده دا زموږ او ستاسو د ټولو شریک وارث دي. په دې ماشومانو باندې غور کول او په دې ماشومانو ته وسایل ورمویا کول او بیا په مستقبل کې و دوی ته د رهنمایي ځایونه ورسپارل او دوی پر دغه چوکیانو کښېنول دا زموږ او ستاسو د ټولو شریک کار دی. زه د دغه شریک کار کې خپل شراکت په دې معنا ګڼم چې موږ او تاسو باید یو زور سوچ ولرو. دا ماشومانو چې کومه ډراما پیښ کړه چې دلته د چا نمونه پکښې و دا صرف دا دوه نمونه نه دي دا د خان او د ملک او د ملا نمونه دا صرف دغسې نمونه نه دي تر دې نور هم ډیر نمونه ستاسې هغوی نمونو چې د هغو نمونو له وجې په والله که مو له چا سره د نامه له وجې اختلاف دی خو چې فکر یې د چا یې چې نشه د استعداد لري په سر کې ما ته یو دی که مغل دی که افغان چې کومو خلکو د دې کام له مستقبل سره کلوار کړی دی او کلوار روان دی موږ ډیر زرخیز وطن لرو دا ماشومان به نن په دا رقم ټینټ باندې نه وناست که په موږ او تاسو کې لږ
لږ د خپل د مستقبل تعین د تعین کولو صلاحیت ولري. دا ډېر د افسوس خبره ده. په علمي سټیج به زه پر نور موضوعاتو غږېدمه، چونکې دنیا د علم د یو ډېر عجیبه نظام روان دی. خو زه دا یو خبره کوم چې دلته زموږ او ستاسو په دې علاقه کې دا سردې حده پورې د خلکو ذهنونه دغه سوي دي چې د خلکو دا ګوتې دا ووټونه په پیسو خرڅه شي. دلته تر ما چې کم په سټیج باندې کم مشران ناست دي، هغه تر ما په دې نظام ډېر ښه خبر دي. خو زه د یو طالب علم په حیث دا فرض ګڼم، زه دغه بغاوت د دې ښار پر هر سټیج باندې کوم چې زما د کام سرمایه، د دې ښار د بقا سرمایه، د دې قوم د مستقبل سرمایه دغه خلک دي. د دې پر دې خلکو که موږ غور وکړو، پر دې خلکو که موږ سم تعلیمي نظام ورمویا کړي، بیا دا خلک د دې قام د دې خاورې د بقا دپاره ډېر زورورې او مضبوطې جذبې لري. خو څنګه دلته ناست دلته څونې خلک، څونې کورونه شته، څونې سرمایه داره او شتمن خلک شته، خو دلته تاسو وګورئ موږ په دا سره کم ځای کې علم اسو. زه په چیلنج سره تاسو ته وایم، زه په چیلنج سره تاسو ته وایم چې تاسو دا ټیم د دنیا تر ټولو پسمانده ملکونه د هغوی تعلیمي نظام وګوري، دا رقم به سم نه. خو زه د گرین برایت فیوچر سکول او د دې ښار یو سپین ژیرو ته بیا هم آفرین وایم چې کم از کم په دا رقم ځای کې هم داسې یو شی ساتي. په دا رقم کلاوې کې دغه ډېرې شتمنې کلاوې شته، ډېر شتمنې، ډېر لوی لوی دیوالونه شته. خلک پکې نور کارونه کوي، خلک پکې خلکو ته مشینان ورزده کوي، ګرنیټونه ورزده کوي، خلک پکې خلکو ته د اصل سازۍ دپاره ټریننګونه ورکوي. خو په دا کلا کې په دې خړو دیوالو کې د کام د مستقبل دپاره یو نسل روزل کېږي. دا نسل به سبا پر دا رقم ځای ناست دي، لکه نن چې غفور صاحب ناست دي په هر ځای کې موږ فخر پکوو. لکه نن چې نذیر صاحب دی، د نذیر صاحب یو بل ورور دی، هغه به په پی ایچ ډي کې له بهاره به راپوس پی ایچ ډي سوکې ده په کلاس پلا کې، دا رقم نور خلک شته. خو دا یو کم از کم دا نن ښه خبره ده چې زموږ په سټیج باندې له علم سر تړونکي خلک ناست دي. بدبختانه دلته خدا رقم ماحول دی چې د سکول پر تعلیمي سټیجونو باندې د نورو طبقو د نورو مکتبه فکر خلک ناست دي، هغه ماشومانو ته کم پیغام ورکوي. زه کم از کم دې ماشومانو ته، زه دې ماشومانو ته دا یوه خبره کوم چې دا ما بل ځای هم کړی ده چې دغه ماشومان، دا خړ پړ ماشومان، دا زموږ تصویرونو او زموږ د چیرو غوندې د هندارو غوندې ماشومان چې موږ پکې خپل ځان وینو، په دې ماشومانو کې هر هغه صلاحیت شته چې د دنیا په هر انسان کې شته. دا ماشومان په دنیا کې هر هغه څه کولی شي چې د دنیا عظیمه ساینسدانانو، عظیمه لیډرانو او عظیمه سالارانو کړي دي. خو یو ډایرکشن به ورکوو. دا پلارانو څخه زه خواست کوم، دا ورونو څخه زه خواست کوم چې ستاسو په کور کې د نوي ښه خوراکونه، خو د هغه ښه خوراکونو پیسې په دې ماشومانو باندې خرڅ کړئ. زموږ د ښې جامې نه یې په غاړه، موږ باید د هغه ښو جامو پیسې پر خپلو ماشومانو باندې خرڅ کړو. موږ سره د کتان ښه موبایلونه نه وي، موږ باید د هغه ښو موبایلو پیسې پر ماشومانو باندې خرڅ کړو. زموږ سره د کتان د بازار د هوټل د چای دپاره پیسې نه وي، موږ باید هغه پیسې پر ماشومانو باندې خرڅ کړو. او دې ماشومانو ته لږ په ګرانۍ سره دا حوصله ورکړو او دا ډاډ ورکړو، دا کولی شو. دا زموږ دغه نسل چې کوم دی، په دې کې دننه په دې نسل کې نجونه او هلکان ګډ، دا زموږ د مستقبل، دا زموږ امیدونه دي. بل په هېڅ شي باندې دنیا تر ساړه جنگ راووتله چې له چا سره تر ټولو زیاتې اصلې ولې هغه ملکونه نن سبا کمزوري دي، چې له چا سره د اوبو ذخیرې ولې د هغو ملکونو کې دننه نن ترهګري نظام روان دی. خو کم ملکونه بچاو دي؟ کم ملکونو چې کالجونه او یونیورسټیانې بهاله وساتلې، کم ملکونو چې خپل قوم ته یو